نو د پلار یو آه براوړلې شي او پتل د بدو کې به کېښودلې شي د سړي به فیصله د جهنم وشي چې زه جهنم وی دی چې جهنم ته روان شي نو دی به وګوري نو پلار به یم جهنم ته روان وي هغه به هم نیکۍ کمی شوي دی به وایي یا الله دا زما پلار دی زما په نیکو هسې زما کار ونه شو الله زما دا نیکۍ دله ورکړي او زما دا پلار دې پې جنت ته لاړ شي زه خو هسې جهنم ته روان یم رب العالمین به ورته وایي دا هغه پلار دی چې د هغه د وجې نه ته جهنم ته روان وي نن چې روان یې دا د پلار یو آه دی نن یې ستا مخه د جهنم کړله خو ځه چې ته په پلار اوس هم خفه کېږې نو ما وبخلی دا پلار دې هم جنت ته ځي او ته ورسره هم جنت ته ځه دواړه ځای دواړه ځای جنت ته ما وبخلی د رحم او د کرم معاملې به هم ډېرې خو څه به کول غواړي نور الله ډیر رحیم ذات دی الله ډیر کریم ذات دی د رحم او د کرم معاملې به یي خو اعمال به کو اعمال به کو چې داسې یوه تله پرته ده یوه تله پرته ده هغې کې به دا هر څه تلل شي هر څه به هغې کې تلل شي نو هغې ورځې له ځان له یو تیاری وکړو هغې له یو فکر وکړو چې هغې ورځ کې به راله دا ټول منځونه به الله تلي الله دې رحم وکړي نو چې د جمعې مونځ راله وتلي او د جمعې مونځونه هم ټول فرائض راوخېږي او سنت ورسره د سره نه خدای دې خیر کوي نو نن سبا خو سنت ختم شول صرف فرض مون دی او یو غر دی د جومات اے د سنت چې پرېږدي او ته یې لږ د لاس نه ونیسه لږ ماته ودرېږه لږ ماته وګوره دا تا د چا سنت پرېښوده دا د امام الانبیا نبی کریم صلی الله هغه سنت ته پرېږدي حوض کوثر له به نه ورځي امام الانبیا به نه ویني د هغه مخې ته به نه ودرېږي او دسې په ډاډه یې پرېږدي دسې په ډاډه ګناه چې درنه وشي خلکو ته مخ ښکاره کوه خپله ګناه خلکو ته مخ ښکاره کوه ځکه پټه ده او الله ته معلومه ده الله به دې پټ معاف کړي نو خلکو ته یې مخ ښکاره کړه نو ته چې مونځ وشي او ښکاره روان شي او د جومات نه وځي کل امتی معاف الا المجاهرین نبی علیه السلام فرمایي زما به ټول امت الله معاف کړي هغه امتیان مې نه معاف کوي چې هغه ګناه په جرأت کوي ښکاره یې کوي په ډاډه یې کوي نو د دې نه بله ډاډه شته که نه چې مونځ وشي او ښه په ډاډه باندې ښه په ډاډه دې د جومات نه روان شي اے ته ودرېږه تا ته څه پاتې نه دي تا ته څه پاتې نه دي بس ته به حوض کوثر له ورځې د امام الانبیا مخې ته وایي به چې ته هغه یې اغه په ډاډه چې بدی د جوبي په ور سنت پرې خودل کلم کلاوا راوتل یو زما سنت په دې پرې خودل تا نه زیرو ما